فرمایلی رب په خپله څو سوځایه په قرآن فبأي آلاء ربکما تکذبان نعمتونه مې درکړي رنګ په رنګ عظیم شان فبأي آلاء ربکما تکذبان رب ارشاد کوي انسان ونه پوهه ونه دانه له دې ځمکې تر اسمانه د هر څه نه راته ګرانه که خطا وشي له تا نه شه هغې باندې ستومانه په اخلاص دړه د خلاصه توبه وکړه د ګناه نه نو معافي به درته درکم دا امید لره زمانه د کرم ثاني مې نشته یم بې حده مهربانه لږ د ځان سره سوچ وکړه کړې مې څومره قدردانه له مکانه مې اوچت کې بومې تلې ته الله مکانه خپل دیدار مې درته درکو مزېدار مې درته درکو ښه شاندار مې درته درکو د لیدو طاقت د سترګو له د انوار مې درته درکو نه مو منځ کې فرښتې وي نه مو منځ کې څه پردې وي نه مو منځ کې میکایلو نه مو منځ کې جبرایلو نه مو منځ کې اسرایلو نه مو منځ کې اسرافیلو مو په عرش باندې مونږ دواړه ته مهمان وې زه میزبان فبأي آلاء ربکما تکذبان